که تر دې دمه پورې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو په سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ. که ویډیو مو خوښه شوه نو په لایک بټن باندې کلیک وکړئ. د نور سره شریکولو لپاره په شیر بټن باندې کلیک وکړئ. خپل وړاندیزونه او نظرونه د کمنټس په برخه کې زموږ سره شریک کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. اوس راځو د دریم چپټر اگزام یا امتحان باندې کار کوو چې مثلا څنګه موږ کولی شو چې په مګرا هیل یا سیمنټ کې څنګه اگزام ورکړو یا امتحان پاس کړو. راځو ورته چې ټیک اگزام په ټیک اگزام باندې کلیک کوو. دلته به ټول ستاسو معلومات راشي چې مثلا کوم کالج کې تاسو یاستئ یا پوهنتون کې تاسو یاستئ. دلته به اګري بټن کلیک کوئ، ورپسې به سټارټ اگزام بټن کلیک کوئ. سټارټ اگزام دا به درته راشي. دلته تاسو ته وایي چې ټوټل سوالونه چې دي 60 سواله دي، 2 اټمپټ کولی شي، 2 ځله مثال کولی شي چې امتحان ورکړي. دا اوس چې دا د مثال اول اټمپټ دی، دلته 10 دقیقې د دې وخت دی. مثال دلته وایي چې کلیک د ایکس اکسس. ایکس اکسس مثال دې ته شوی د چارت ایکس اکسس. کنټینیو. اوس وایي چې وای اکسس دا چې دی وای اکسس دی خوا دا نمبر چې دی. بیا ورته چې کنټینیو. اوس راځو وایي چې موو selected chart to the empty area of the below worksheet. مثال دلته راځم دې ته راولم، ورته چې کنټینیو. کله چې بیا کنټینیو کلیک کړو راځم دلته وایي چې quick apply the layout 5 quick layout to the chart. دلته راځم چارت ته. په چارت کې کویک لایاوټ ته راځم. په کویک لایاوټ کې مثلا دا څوم دی؟ 5م دی. مثلا 5م چارت دا نیسم. کنټینیو. اوس راځم وایي چې اپلای د سټایل 7 سټایل ټو د کویک سټایل ټو د چارت. مثلا چارت ته دا دی. اوس دلته دا سلیکټ کوم. بیا راځم د چارت ته. په دې چارت کې وګورئ دا څوم چارت دی؟ 4م دی. دی څو دی؟ 5م دی. څو دی؟ 6م او دی 1م. مثلا 1م سلیکټ کوئ. کنټینیو. اوس راځم وایي چې ډسپلای د سټنډرډ ایرر بار. سټنډرډ ایرر بار چیرته دی؟ دې باندې کلیک کوئ او په دې کې سټنډرډ ایرر بار. کنټینیو. بیا وایي چې کلیک د چارت لیجند. لیجند دی کوم یو دی؟ د چارت دا چارت لیجند دی. کنټینیو. اوس وایي کریټ د پای چارت 3D پای چارت. دلته راشئ مثال انزرت ته. انزرت کې پای چارت کې دا ونیسئ 3D دا ونیسئ. ورته کنټینیو. راځم بیا و insert a line with a marker chart based on the selected cells. راځم لاین چارت ته او مارکر سره with a marker د marker. کنټینیو. اوس وایي چې add markers for just a highest value in the spark line group. spark line group ته اول spark line tab کلیک کوو. په دې کې highest دا پوینټ نیسو چې کوم یو پوینټ highest دی هغې ته مارکر اضافه کړه. اوس resize the selected chart so it's approximately 11 raw tall. مثال دا چې دی 11 raw دلته ده. مثال دا دی نه پسې لوی دی. اوس دا 11 raw ده. دا دې کوم نیسم داسې کوچنی کوم دی. مثال په دې 11 سل باندې پرې باندې پرېږدم. کنټینیو. بیا راځم وایي موو د سلیکټډ چارت ټو ا نیو شیټ. مثلا دې باندې دلته چارت ډیزاین باندې کلیک کوم. بیا ورته وایم چې موو چارت چېرته؟ نوي شیټ ته. اوکې دا به څه شي؟ موو شي نوي شیټ ته. اوس راځم وایي اپلای د چیپ پترن پرشن 1 دغه کلر سکیما. کلر سکیما چېرته؟ دلته دی. مثال ته راځئ په دې کې ګورئ مثال دا هغه کلر دی. دیز کې مثال پترن 1 دا سلیکټ کړئ. کنټینیو. بیا راځو وایي switch the row and column in the chart so the data points are grouped into data series by year. مثال چینج کوم ځای کې ده؟ څنګه دا چینج کوئ؟ را کالم ته، کالم را ته. دلته چارت ډیزاین ته راځئ. بیا ورته چې سویچ را مثال شته کالم ته یا کالم را ته. په دې شکل سره بیا ورته چې کنټینیو.
اوس بیا راځم وایي change the chart type to first stack bar options. چې کوم ځای چینج کولی شئ چارت ډیزاین ته راځئ چارت ټایپ ته راځئ بار چارت نیسئ دلته مثال وګورئ چې مثال سټاک بار دا چې دی مثال سټاک بار دا هم چې دی سټاک بار په دې باندې کلیک وکړئ بیا اوکې کنټینیو وی filter the chart so the lines for ډاکټر دغه او دغه دوه نمونو لپاره چې کوي هایډ کوي فلتر آپشن دلته دی مثلا دلته یو ډاکټر دا دی او بل جان دی ورته چې اپلای دا کنټینیو دا دې باندې کلیک کوئ اډ ډیټا سیریز مثال راځو ډیټا سیریز موږ څنګه اډ کوو اول مثلا نوم د پاره دا او بیا رینج ډیټا یې دا دی او وایي نوی چارت به چې نه کوئ د فایل نه شروع کوئ راځم دلته په دې کې چارت ډیزاین ته راځم دا سلیکټ ډیټا مثلا دا نیسم دا مې چې ولې دلته راځم ورته چې اډ نیم چې دی مثلا د دې سیریس نیم چې دی ورته چې دا او مثلا سیریس وایلو چې دی د دې ځینې نیسئ د ډي بي 69 ډي 2 پورې دلته لیکلي دي چې بي 69 ډي 2 پورې دا ورته سلیکټ کړئ اوکې کړئ او بیا اوکې مثلا دا به څه شي اډ به شي بل سیریس اوس وایي چې hide the chart title څنګه د چارت ټایټل هایډ کړئ دلته په دې اډ الیمنٹ بٹن باندې کلیک کړئ دلته راشئ دا چارت ټایټل ته لري کړئ بیا ورته چې کنټینیو راځو دلته وایي چې insert a line chart based on the first recommended chart اوس زه راځم دلته مثال چارت recommended chart را دغه کومه نیسمه دا چې ده first recommended chart مثال دا نیسم ورته چې اوکې دا چې شو اضافه شو کنټینیو اوس دلته وایي چې change the chart title to projection مثال دا دلته په دې راځم درې ځل په کلیک کوم او بیا ورته لیکم PROJECTS projections مثال دا په دې شکل سره انټر بیا ورته چې کنټینیو اوس مثال دا امتحان ختم شو اوس ورته سبمیټ کله سبمیټ کلیک تاسو کولای شئ چې د دې امتحان ټول سوالونه دا ټول مثال چې تاسو جوابونه ورکړي دا وګورئ سکور د دې څو شو سل مثال سل سکور شو شل سوالو نو دا څنګه تاسو د McGraw Hill یا SIMnet ایگزام ورکړئ نو دا په ټول امریکا کې همدغه کالجونو کې په دې شکل سره ایکسل ورد اکسس پاورپوینټ د افیس پروګرامونه چې دي نو په دې شکل سره تدریس کیږي مننه چې تر دې دمه زما سره وئ یو کمنټ چې تاسو خوښ شوی وي او یا تاسو په دې ویډیو کې نوې زده کړی وي د کمنټس په برخه کې ولیکئ دا ویډیو د نورو زده کوونکو سره هم شریک کړئ ترڅو هغوی هم ترېنه استفاده وکړي ستاسو نظرونه شریکول او فعاله ونډه ماته انرژي راکوي چې ترڅو دغه کورس ژر او په سمه توګه بشپړ کړم نو ستاسو څخه هیله کوم چې خپل نظرونه یا وړاندیزونه زما سره د کمنټ په برخه کې شریک کړئ